بسم الله الرحمن الرحیم. لیکچر نمبر 5 کې به مونږ نن پریزنټیشن لیر ګورو. دینه مخکې مونږ اپلیکیشن لیر هغه ته لیر 7 ویل کېږي، هغه مونږ ډیسکس کړو. د هغې کار هغې کې کوم کوم پروتوکول استعمالیږي. نن به مونږ دا ګورو چې د پریزنټیشن لیر کار څه شی دی. سینډر سایډ باندې داسې کی، بیا په ریسیور سایډ باندې داسې کی، او د دې نه علاوه د دې نور کوم کوم فنکشنالیټیز دا به ټول ډیسکس کوو. دی لیر ته ټرانسلیشن لیر هم ویل کېږي. لیر چې ته ټرانسلیشن لیر هم ویل کېږي. ټرانسلیشن مطلب ترجمان. دا چې د دې سینډر سایډ نه کومه ډیټا ځي، مطلب اپلیکیشن لیر نه دا ډیټا راشي پریزنټیشن ته، نو پریزنټیشن وګوري چې دا ډیټا ما سره کوم فارم کې دی، او دا ډیټا چې کوم ریسیور ته ځي هغه په کوم لینګویج باندې پوهیږي، نو هغې دپاره هغه کنورټ کړي. لیټ سپوز دې ځای کې دا سینډر دی، دا ریسیور دی. دې ځای نه چې کله اپلیکیشن نه پریزنټیشن ته ډیټا راشي، نو دا وګوري چې ریکوایرډ فارمیټ کوم یو دی د دې کمپیوټر دپاره، نو دا دته کنورټ کړي. دې وجې نه دې ته موږ څه وایو؟ ټرانسلیشن لیر، ترجمان لیر. دا ډیټا ټرانسلیټ کی according to the required format. The data is extracted from 7 layer and translate according to the required format to the network receiver. Data the application layer نه راواخلي او بیا required format ته translate کی. Responsibilities of the presentation layer لکه څنګه د دې translation example دا دی چې EBCDIC دا سیده زموږ سره دا کنورټ کی ASCII ته یا BCD ته یا بل لینګویج ته چې په کوم باندې کمپیوټر پوهیږي هغه ته هغه فارمیټ ته کنورټ کی. دویم نمبر کار د دې موږ سره انکریپشن او ډیکریپشن. نو ټولو نه اول دا ګورو چې انکریپشن څه ته ویل کېږي. انکریپشن چې کله موږ نارمل یو میسیج استو، نو په هغې باندې یو الګوریتم اپلای شي، هغه یو بل فارمیټ ته کنورټ کی. مطلب ټیکسټ ډیټا هغه نومیریک ته کنورټ کی، یا هماغه ټیکسټ ډیټا هغې سره څه ایکسټرا بیټ ایډ کی. ولې چې بیا په دې باندې هیکر یا انډرایډ دا شیونه بیا نه پوهیږي، نو دې ته ویلی کېږي انکریپشن. نو دا مختلف پروتوکول استعمالیږي سینډر سایډ نه. نو دا ډیټا نیټورک کې ځي انکریپټډ فارم کې، او چې کله هلته ورسیږي د دې ریسیور چې کوم پریزنټیشن لیر دی آی واپس شي کی ډیکریپټ کی، هغې نه پسې بیا خپل اپلیکیشن لیر ته ورکړي. دې ځای کې ډیټا راغله اپلیکیشن لیر نه ټرانسلیشن لیر، اپلیکیشن لیر نه راغله پریزنټیشن ته یا ټرانسلیشن لیر ته، نو هغه ټرانسلیټ کړه اکارډینګ ټو د فارمیټ او بیا انکریپټ یې کړه. اوس دا ډیټا دې ځای ته راغله. دا ډیټا چې دې ځای ته راغله پهله به دا پریزنټیشن ته ځي، پریزنټیشن نه پس به بیا د اخره کې اپلیکیشن ته ځي. نو چې پریزنټیشن ته راورسیږي دی ورسره څه وکړي، پهله خو ډیټا ډیکریپټ کړي، مطلب خپل اوریجنل یا نارمل فارم ته ډیټا راولي تھرو سپیسیفک الګوریتم. هغې نه پس بیا ډیټا څه وکړي، ټرانسلیټ کړي، اپلیکیشن لیر ته یې ورکړي. نو دا د دې انکریپشن او ډیکریپشن دا مطلب و. او د انکریپټډ ډیټا از نون ایز سایپر ټیکسټ. چې کومه ډیټا انکریپټ شي دې سایډ نه هغې ته موږ څه وایو؟ سایپر ټیکسټ. او ډیکریپټډ ته چې کله واپس ریسیور ته ورسېږي اوریجنل فارم ته، هغې ته موږ پلین ټیکسټ وایو. دریم نمبر د دې کار دی کمپریشن. کمپریشن مطلب ریډیوس کول، کمول. نو دا لیئرز څه وکړي چې کله د دې نه اپلیکیشن نه ډیټا پریزنټیشن ته راشي، نو پریزنټیشن وګوري چې دې کې خو ایکسټرا بیټ نشته، هغه ایکسټرا بیټ ختم کړي چې هغې څه کار نه نیټورک کې یا ډیټا سره د هغې څه کار نه، نو هغه څه کړي کمپریس کړي، سایز یې کم کړي، هغې نه پس ډیټا واستي چېرته دې نه چې نیکسټ کوم لیر دی هغې ته یې ورکړي.